زړه دې جوړ کې ځان دې امریکا جوړ کې چاله یو ارمان دې امریکا جوړ کې او زه به بیا ټول عمر کې ومنم خو لاس ته یو انسان دې امریکا جوړ کې زه به بیا ټول عمر له ومنم لاس ته یو انسان دې امریکا جوړ کې او موږ له الله څه راکړي نه دي یار موږ له الله څه راکړي نه دي یار دوه څاڅکي باران دې امریکا جوړ کې بې ستنو اسمان دې امریکا جوړ کې او یو څو شعرونه په ترنم کې چې هر یو سړی دلته په ځان یریږي لوی عذاب دی هر یو سړی دلته په ځان یریږي لوی عذاب دی د انسانانو نه انسان یریږي لوی عذاب دی د انسانانو نه انسان یریږي لوی عذاب دی هرکس بغیر ترنم نو وی مړه شپه ده چې هر یو سړی دلته په ځان یریږي لوی عذاب دی اوس له انسانان یریږي لوی عذاب دی او هغه چې ویل به چې دا زما د زړه خوښې دي د هغه بچو نه اوس پلاران یریږي لوی عذاب دی هغه چې ویل به چې دا زما د زړه خوښې دي د هغه بچو نه اوس پلاران یریږي لوی عذاب دی او قسم په خدای چې ګناه زور کړی دی غلی کینی د انسانانو نه شیطان یریږي لوی عذاب دی قسم په خدای چې ګناه زور کړی دی غلی کینی د انسانانو نه شیطان یریږي لوی عذاب دی او شعر دی چې هر یو سړی په دې خبره باندې ښه پوهه دی د مور په غېږ کې ماشومان یریږي لوی عذاب دی هر یو سړی په دې خبره باندې ښه پوهه دی د مور په غېږ کې ماشومان یریږي لوی عذاب دی او شعر دی چې د چا په خوا کې ټوخې مه کوه قلاره کښېنه د دې عمل نه خو قربان یریږي لوی عذاب دی او زه دا منم چې د سر سوری به یې ځان لګڼو زه دا منم چې د سر سوری به یې ځان لګڼو اوس د خپل پلار خپل بچیان یریږي لوی عذاب دی او قسم په خدای چې د بل چا نه سترګه نه سوځي خو بس یو د الله نه ضمیر خان یریږي لوی عذاب دی او چا خفه کړی یم زړه تا سره څه وکړمه چا خفه کړی یم زړه تا سره څه وکړمه تا خفه کړی یم زړه تا سره څه وکړمه نو بس الله مو خفګان له په ژوند کې مه ورکوه او ټول د زړه د خلاصه دعا وکئ چې الله پاک زمونږ د وطن نه د آفت لرې کړي الله دې د کافرو نه هم لرې کړي بھائی انسانیت پکار دی ژوند پکار دی مینه پکار ده ژوندي اوسئ او بس زمونږ هم اوس بس یو قسم کړو ته ور مخامخ شو زه به لږ خوب به وکړو او زړه مې هم درنه والله نه کېږي دا چې تاسو څومره کسان یې نو ستاسو قسم په خدای که مې زړه کېږي چې ساره پورې د سر لګیا وې خو څه وکړو د بعضې مجبورۍ دی الله بیخ وباسي د ډک بازار نه کور ته راغلم خالي لاسونه بچیا زمونږ د غریبۍ دی الله بیخ وباسي ما نه د پلار مې دا یوه خبره نه هېرېږي چې بې پښتو شي د رورۍ دی الله بیخ وباسي او ننګیال صاحب غزل دی دا او اخیري شعر خو یې راته نه دی یاد ننګیال صاحب اخیري شعر ننګیال صاحب غزل دی بخښنه غواړم زه یې قدرمن شئ ژوندي اوسئ چېرته چې هم یې ښاد او آباد اوسئ الله مو روغه لره که په ویډیو کې څه خبرې کمې کوزې شوي یا څه شوي بخښنه غواړم مهرباني